أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. سورة النساء آيات نمبر يولسم. دا اصلاح دا معاشرے دا پارا سورۃ النساء کے اول باب اول عیسیٰ کی شپاڑس احکامات ہو داسے احکامات چپائی کی بادشاہ تو ضرورت نہ ہو بادشاہ وقت تھا او دا اول ایسا دا 58 نمبر آیا تا پوری وا پائی کی پینزا احکامات ذکر شل. یو حکم داو چی دا یتیم دا مال حفاظتو کا، او دویم دا یتیم دا نفس حفاظتو کا خیالی اوسا تھا. دریم زنانو لخب المہر اغور کئی، او سلورم حفاظت دمال دکمقلو، او پینزم حقدار لحق ورکا. دیزین اشپگم حکم دے تقسیم دا میراث آغا پا صحیح طریقے سرو کا. اگر انصاف کڑے دے قرآن وی زنانو لدوے میسا ورکے، دوی قرآن ظلم کڑے، قرآن ظلم نکے انصاف کئیو. او کتوائی چیارا دوخزی دے یو سڑی برابر کڑی دی نو دے اولی راسی کڑی دی. نو گورا قرآن کریم داو کمون کڑے دے چکل زنانا دا پلار پا کوری نو پا پلار خرچارا زمواری پا پلار رونو باری دا، او کل چی خاون کور تا شنو بیای زمواری پا خاون دا. یو دا دوی مدا چی دا خز چی چی دا پلار پا مال کی اسم رسی او دا خاون پا مال کی می سرسی، دارنگی دا بچی پا مال کی می رسی. دا دی وجنا آغی لد یو ایسا پا نیموی دوولا. نو قرآن تقسیم کئی دیر پا خطری کی سرا، او سڑی لزیاد ذکر کئی چی طول دا کور ستڑی آغا پدبانی اوڑا اوڑا داد پدبانی اغسطل خرسول خرچا کول ارتا پا ناری نبانی، دا دی وجن دا آغا دا پاری سڑی را دا. وز دا تقسیم دا مال کئی دا پست طریقہ بانی تقسیمی گی. یو سڑی او پاد شو دا آغا نا بچی پادی شو، نر او خز دوارا یعنی زامن او لونا، یا یو سڑے او پات شو صرف لور تی پات شوا. نو یو دا یا دو دا دو نا دیری دی دا غیصا حکم دی. یا یو سڑے او پات شو بچی نشتا مور او پلاری دی نو دا غیصا حکم دی. یا یو سڑے او پات شو مور او پلاری دی او بچی دی نو دا غیصا حکم دی. نو مال دا تقسیمو نو آغا طریقہ ذکر کی، او دا طوری طریقی حل کیو. یوصیکم اللہ پوح کم کرے تا صلی اللہ فی اولادکم ببارد اولاد ساسو کی لذکری دا پارد نارینا مثل حظ الانثیین پشان لیسی دا دو زنر الک لبر دو جنکو برابر برہور کی. فا ان کن نساء پس کچروی دا زنانا پو قسنتین زیاد دا دونا نفلهن دوی دا پارا سلوسا دو دی
ما ترکا آچی پریهی دود دریوی سونا چی پریهی پلارو رونه بکی نیشت سیرب جینا کئی دی در دوو ندیری دی نو مال بدری سیشی دوی سی بر دیلونو شی یوی سب نور حق داران توالک لیشی میرا سلون کتا وسو و این کارت واحد تن که یو جنه ده سیرب ده یو سڑی یو لور ده او پات شو مال که پاتی شو نو پلحن نیست دیل با نیم مال ورکلی شی نیم با منز غص نیم بشی نیم با ده دیخزی شی دی جنه او نیم با نور وارسان توالک لیشی ولی ابویهی لکل واحد منهما السدس یو سڑی و پات شو مور او پلاری جوندی دی او الواد مشتره نو دا مور او دا پلار دا پارا بکی برخ اشتا و کمیشتا و دا اغا مال لی چی مور او پلاری جوندی دی او دی سلی دا زویچی او پاکی گی در زال لسشی اغسطی اغا مال گره یو سر نقدی گتلی اغا مالو دا پلار پا ایسا کنه دا پلار چی جوندی ری پلار تا خلاق پل ایسا بچی تا خونه دا والا شوی او دا پلار ایسا را و دی بچی زال لس گتا و تکلی کاروبار دی یا سر نور سو وغیره ناوی تقسیم بکی گره ها ولی ابویهینو دا مور او پلار دا پار لکل واحد هر یو منو مار دی دوار ناسو دست پگم دا مما ترکا داگه نچی پریهیوی این کان لهو ولد کچری الوادی مال بش پگی سی شی نو دوی سی با دا مور او دا پلار شی او دا سلوری سی با بچو تا پاتی شی دا با غوی لور پلیشی خو پا این لم یکل لهو ولد کوی او سلی او پات شو او بچی نو و ورثه وارثان دادو ابواه مور او پلارو صرف مور او پلاری نور سکنو او دزن مال پادشو نو فلی امی هستولو مور لبا دریم ایسا ورک لیشی دوی سی بای پلار توالک لیشی مال با دری سی شی دوی سی بای دا پلار شی یو ایسا بای دا مور شی فا این کان لو اخواتون کچری دا دزا پار رونو رونو خویندی سلی و پادشو رونو خویندی ولو الوادی نو صرف رونا خویندی مور او پلاری و نو فالی امی هستو دست مور لبش پگم ورکلی شی پینزه بای پلار تا پاتی شی زکا با دیکی رده در رونا خویندوم برخه دکنه نو بیا چی پلار رو پاتی شی بای تقسیم کی لکا نو پینزه سی با پلار تا پاتی شی ایوائی سی با شپگم بای مور والی من بعدی وصیتن خو فست وصیتنا یوسی بی حاچی وصیتی کلی پایی آو دین پست قرضنا وصیت مطلب او دلک وصیت کړي چې زما په مال کې کوی وباسي جماعت پیسې ورکړي مدرسې له ورکړي غریبانو ته ورکړي خیرات دونه کوي دا هغه ولوم به ادا کړی چې دا یې نور ستوري تقسیم وکړي شي ابا حکم مشران تاسو ابنا حکم او زامن تاسو لا تدرون ان پیدا ایوم کوي حضورینا قرب لكم نذیر تاسو نه فن په پیدا کې فریضه تم من الله برخی مکرکلشوی طرف دلانا ان اللہ بشک اللہ کان دے علیمن فوا حکیما حکمتن والا ولکم نصف ما ترک اوز دخد یو دخاونی سی ذکر کی دا خوی دو طول تبر تذکیراو کلا چی دا پلار نزوی تا پاتی کی یا رزوی نا پلار مورتا وغیره تکنا اوز دخد یو دخاون تا پاتی کی یا خاون نخد یو دخاوی سی حساب دے دا دوی پا ما بین کی خبر دا نو سلی تا وی ولکم نصف ستاسو دا پارا نصف نیمه دا ما ترک ازواجکم آج پریدی بی بیانی ستاسو ایلم یکل لهن ولد کل دی الواد نیو کچری دا دی الواد نی که الواد نو نو دا نیمه با دی خاون تا مثال دو طوله کاله ده یو طوله با دی خاونی او یو طوله با دی دا چا دا پاری ار اغی چا دا پارا که دا تی میراث کنی نو دا رونو دا پارا د مور پلار د پارا هغه برخه کې بیا هغه غوی تاواله کیږي ف ان کان لهن ولد کو د دې خزي چری الواد وو نو پلک مربو سړی لره بس لورم ایسای مما ترکنا داغه چې پریهی مم باد وصیت پس وصیت نا یوسین به هات وصیت کړي بای او دین پس قرض نا قرض به ته ادا کړی شي وصیت به ته ادا کړی شي مون په دې کې یو خبره کړې او مخکې وی کنه چې من بعد وصیت یو سی به ها او د نن دلته موي وصیت مخکې کوي په قرض باندې حالن کې قرض مخکې لري اوس په سړی باندې په کروڑو قرض دی او د دې سره دونه پیسې لري چې کو دې ته وصیت پوره کین به قرض نه پوره کیږي نو دې کو وصیت
پورا کیو او قرض بیا نه ادا کی نو بیا هغه سړی ګناهګار نه نو اول به قرض ادا کی بیا به وصیت کیو خدا وصیت زکه مخکې کړی دی چې د قرض غوښتون کې وی اب خپل حق تپوس کی او وصیت چیرې دا خدا الله په نوم انداغه تپوس کی خو تپوس نه کیو نو زکه د وصیت مخې ته مخې ته کوي چې ځان نه ګورې یر نه چې قرض ادا کا هو وصیت بیا پورا کا چې سپاتې چې پای کې وکا دا د سړی سشوا که الواد د دې ښځې نو نیمه به ورته میلاو شي که الواد د دې ښځې نه خاوند ته به څلورمه حصه میلاویږي اوس که چېرې سړی مړ شو او ښځه دې پاتې شوه نو بیا څه حکم دی نو ولهن الربع د دې ښځې دپاره څلورمه ده مما دینه ترکتم چې پرېږدی تاسو الم یکن لکم ولد که ستاسو الواد نه هلته سړي له نیمه وه دلته به ښځې له څلورمه حصه که الواد نو چرې درې حصې به د ده نور رشته دارانو ته میلاو شي چې ډېر چانه میراث وړي او یو حصه به یې ښځې له ورکړی شي فان کان لکم ولدن که ستاسو الواد و دې سړو ته وي نو فلهن ثمنو بیا به ښځې له اتمه حصه میلاویږي مال به اته حصې شي اوه حصې به بچو ته کړی شي دې پله او دا یوه حصه اتمه حصه دا به د ښځې شي د دوی د مور به شي من ما ترکتم دا غینه چې پریده تاسو من بعد وصیت پس ته وصیت نه تو سو نه به هات وصیت کوي او دینه پس ته قرض نه دا د تقسیم د مال طریقه وه اوس یو بل د دې زینه د دې زې پوری د رور خور د مور او د پلار د دوی د رښتیا دن نه چې کوم د کور خبر وا هغه وشو اوس د دې زینه د رور خور برخه ذکر کړي خو هغه خور چې یو اخیابی دا یو اغیانی دا او یو دا بل دا سوتو یو غلاتی یو غلاتی دا او یو اغیانی دا یو اخیابی دا ای مل پا پختو که بوایو یو اغا رور خوری کنا چه مور و پلار دوالا یوی تیک تا کنا یو اغا رور خوری چه پا پلار که یوی مور جزایی پلار یوی و مور جدائی یو اغا رور خوری چه پلار جدائی مور یوی پلار جدائی پوش شکنا یو دوار طرف تا یوی یو طرف تا یوی یو بل طرف تا یوی و دا اغی اخیاتی خورو چه اغا صرف مور کی شریک وی نو اغی تا اخیاتی وی نو دلتا مراد دک اخیاتی او په دې حکم کې نارینه او زنانه دواړه شریک دي یعنی رور او خور دواړه برخه کې یو شان دي که رور دی او که خور دی نو دا غي عیسی او برخه ذکر کوي وای و ان کان رجلن کو یو سړی یو رسو چې میراث ته پاتې کی کلالتن دې میراث وی او امراتن یا خزه چې میراث یې نه سوکې بیهی نشته میراث ما تاسو ویل کنه میراث دې ته نه وي چې زوی نشته ګره ها دا غلطه خبر ده چې یو سړی دا خبره کوي چې زوی دې نشته نو بس ده به دغه بس دی به بیا میراتی نه میرات ار هغې چا ته وایي چې د هغه نه زوی نه لوری نه ښځه خاوني نه کته ښځه وي نه مور او پلار یې دې ته میرات وایي چې هیڅوک کې نه یم دغې ته میرات وایي ها میرات دا نه یې چې مونږ بس پښتنو کې خدا میرات دی چې زوی نشته دا غلطه خبره ده و ان کان رجل یو سړی دی یو رسو دی میراث بادگی کلالت نه میراث دی او امراتن یا خزرا ولهو او دوی د پاره اخون رور دی او اختن یا خور اخیاتی ما تاسو اخیاتی چې د مورې خو د پلار نه نه د پلار نه نو الله وی فلکل واحد منهم السدس هر یو د دې دوار نه کوجنې دا کو الگ ته اخیاتی رور خور دی نو دې لپاره شپګمې چره نو دې لپاره شپګمې تبې فان کانوا اکثر کچری زیات وی من ذالک ردینا نو فهم شرکا او فی الثلث دی بشریکی پدری مکی من بعد وصیت فز وصیت نا یو صادها چې وصیت کړي پای سره او دینو پس قرض نا دا مړی وصیت کړي ها غیر مضار نبی ضرور کہ ان کی وصیت من اللہ وصیت حکم دے طرف اللہ نا واللہ علیم حکیم اللہ پو حکمت الحلیم صبرناک تے تلک حدود اللہ داری پوری اللہ تعالی من یت الا آسو کی تات کے اللہ اور رسول و رسول اللہ یدخلہ داخل بکدر جنات باغن تا
تجری چی بہیگی بامن تاتی الانار دلان دی داغین ولی خالدین فی آمین شوی پائے کی ذالک الفوز العظیم دلو یک کامیابی دا ومن یعص اللہ چاچی نا فرمانی اکڑا دا حکم دا اللہ ورسولہو او دا پیغمبر دا طریقی خلافی اکو دا اللہ و دا رسول نا فرمانی اکڑا یعنی دا حکمون سر تا ونرسول پا دی برابر نشو حقدار لے حق ور نکو دا اللہ دا حکم تابیدار نشو دا شرع مطابق دے جوڑ نشو دا اللہ وی و اطاعت دا حدود ہو زیادتی ہو کدو پولو مانا دا احکامات دا اللہ تعالی نا یدو خیل ہو داخل مکدو لرن نارانورتا خالدن پی آمیشو پدی کیو لہو دا دیر پر عذاب موحین عذاب سپکون کے رے واللہ تیاتین الفائش جتا اوم حکم دا دی زینا بندول دا بی حیائی دی بندولو دا بے حیائی دی سورت نیسا پا باب دا زنانو کیو خبری دا زنانو کولی دا غوی تذکیره کولا نو اسی نا زنانو دا ہوئی چیرا بس خوزا مونگا چی سکو دا بخیجو مونگ تا بلکل ازاد آزادی دا بلکل لگا مونگ بانی با سوکو بلسی نا سوک پرا تستوی نا او سوک پرا تپوس کولو نیو نو بس دا غی پا بارک اللہ رب العالمین نا دا سینا چی دوی تری طول لاری کولاوی دا سینا چی بلکل دوی دی ازاد آزادی گرزی او دوی دی خپل سمی چی سکی ناغا دی کئیو دا دا مشرکانو ازاد کردس خلق بنیو چی آغا ازاد چیوی دا غی دا پار دا زال لحکم دی بندیس کهو لگوا کم زنانا چی آغا بی حیی کئیو نو دا غی دا پار حکم دی آئی دا پارا حکم دے دانا چی دا زنانو دا پار دی بیلون پاس کی گی چی آزادی غاری دی تر آزادی میلوشی دی تر یہ چکر و دی تر دا غم تیم میلوشی نا اللہ رب العالمین ہوئی واللہ تیہا زنانا یاتین الفاحشتا چراتکی بے حیات من نسائکم دا خدستا سنا بے حیات رب تا فخپل رازی یا بے حیات رب تا دعوت ورکیو دا بے حیاتو بو ویڈیوگانی بوری ویڈیوگانی خوریو ویڈیوگانی جوڑیو او درنگی خلقو لدعوت ورکی پا خپلم بے حیائی کیو پا معاشرکی دا دی خزن پساد پیدا کی گی نو پس تشیدو علیہن گوایانونی سے پا دیوانی اربع آتم من کم سلور ستاسونا سلور گوایان دی پیونی ولو پا ان شہیدو دوی پی گوایو کلا نو پا امسی کوخن وستا تیدی لرپیل بیوتی پا گورنو کی حتی تردی پوری توفا هن الموتو چی وزی ردی روح تلاشی مرک پی راشی ملیشی ها واقلی دیر رپا مرک بانی او یجعل اللہ یا اگر دی اللہ تعالی لہن ردی رپار سبیلا سبر اللہ رام توبو واسی یا دارنگی سنور داسی خو پکور کی سارا کئی بار تا مرہ پری دی تردی چی مرک لراشی ملیشی خلاس شی واللذانی آد و کسانی آتی آنی ها چی رات تکی دیتا من کم ساسونا فا آدو ہما تکلیف لور کئی دو کسان دی کار طرح لکی غلط کار تھا دا معاشری پساد پیدا کی دینا نو فا آدو ہما تکلیف تو رسوئے علماء لکلی مفسرین دی آیات تلان دی غرط ایو خیجوئے یایو کمر نرتو که دا بر غالی غٹ غٹ گٹان پیو ولی دا بر غال پا غٹ غٹ گٹان بانی ولی سرون والا چخنی که چی سوک دا سی کار نکی بیا فا آدو ہما تکلیف تا زورو لور که زورو خاندیو تم ما او گب سرم او پا ان تابا کو دووی چی زمان دا انده دا پار توبر دی خبرینا مخ کی دا قادر کی دلو دا دن پا سزاور کولو کی مانا این یو سلیل سزاور کنا خواسی بیا توبی باسی خود دی چالی دلیم نلی سزا مرا بیا وری دلیم نلی خود دا اسی ویچی یار بس گناہ میکره بیا زمان توبر بس بس تین ارده لکا غلط هم دما شریف پساد بنا پیدا کن زب کوشش کن چی اسلا بکو ما خواس لها او عمل نیک کو برابر کنو فارزوان هما بیا تنگوی ما فارزوان هما چی فارزه که تطلی گیه چی لکه لگا ای اجو بس ارگا دیسی آغاز نا بس چی ده اسلا ده خپل نیت اکلا او خپل زان برابر کو نو دا سی تا گورو لکتا چی اڈو خبر نه زان پی داغره زکا زکا اللہوی ما سفا کلگه نستا پا نظر کدیم سفا شی بس پا آرزوان هم مستوارو ایدو پا سوایه ما ها جدوارو نا ان اللہ بیشک اللہ کانه ده تواب الرحیم آتو و قبل انکه رام کو انکه وست قسمون دا توبی توبه بعضی خلق توبه و باسی توبه سو کسمونه دیگه نه
نو قبلیگی کما توبه او نه قبلیگی کما توبه. الله ته کما توبه خوخه ده او کما نه ده خوخه، کما منظوریږي او کما نه، کما پایده درکوي او کما نه، دا هغوی بیلوالی به کوي که نه. نو انما التوبه یقینا توبه علی الله په الله باندې، قبلول د توبې علی الله په الله، للذین ذا کسان دپاره عملون سوء چې عملو کې بد بجهالت په ناپوهۍ سره، ثم یتوبو من قریب، بیا په نږدې وخت کې توبه، بس زره ګناه صادره شي ولکه دی وی دا مې څه چلو کو دا خو زه په شاړه سترومه آئنده دپاره ایمان کمې دا کار وکړو، بیا زما توبه ده زه به بیا داسې نه کوم په لنډ وخت کې. دا نه مړه ورګه سړیا مرګ ته نږدې شو که نه، بوډاګان شو اب ساګانې روالو په کټ پریوځو، نو بیا جمشید سیوا خبر ہوئی تھی بوڑھا شی دکار روزی نبیا تو برس نو بھاجی تو خاصی میں دکار نہیں بیا تو برس شی دا تو بخور دی زوان ای دا چتا ارس کولے شی وچ زما تو بڑا ابیا نہ کہ نو فؤلاء دک کسان یتوب اللہ علیہم، اللہ و مہربانی کر دی بانی دی توبہ کو قبول کی، وکان اللہ دی اللہ تعالی علیم فو حکیم حکمت والے، یو قسم خلق دارے چې هغوی توبه د زړه نه اخلاص نه وي، رښتینې توبه، او دا ګناه اوږدی نه، بس د ګناه دې وشوه دې پوه شو یاره ګناه مې وکړه دې الله ته رجوع کړي. دویم قسم ولیست التوبه للذین، نه ده توبه دا کسانو یعملون السیئات چې عمل کوي بدو، حتی تر دې پورې اذا حضر چې نږدې شي د تعهد نږدې شي احدهم الموت، یو کس دوی ته علامات د مرگ، مرگ نه ګوره ها، جو مرگ پی راشی نو بیا خو بیا پکی توبی توی علامات دا مرگ دے پریوزی، یا دے پوشی چی عذاب را روان دے، یا دا چی سخ بی بار چی چی بس دے پوشی گی چی یا دا بس اچھا تیدو نیما سامی وزی اسرائیل لا روان دے دے وینی دکا چی بس خدا دے را گی نینو پا دقی تیم کی چی اگر منگ وایو دی مرکندی تراشی کنا آکا تیما ها یو سلی نا جوڑ اگر نکوری نا جوڑتیا سخت ترالا بس دیو کو زو سم شما اکو سم نہ شما زمان اور توبرا بس دا لگا لگا کی جنا غزال لا خبر خود تو بالکل بس مر گدر دی اس مری دی بدک کی ٹائم کی توبہ واسی او قال دیو انی تبت الان و ز توبہ واسم نرضی توبہ نہ قبلی وللذین یموتون نا کسان چ مڑشی و ہم کفار بدا حالت کی جے کفر کی اللہ اولائک دک کسان اعتدنا تیار کرے من دی دیر پار عذابن علیما عذاب درناک یا ایو الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرها اتم حکم میراث خلق و تفاضی کی د مور او د پلار د رور رشتہ دار داسی چې دې دې میراث لري د دنه میراث لري د خزینا د دینه میراث پاتې کیږي په میراث کې سړی ته مال پاتې کیږي جائیداد پاتې کیږي کور پاتې کیږي گاڑے پاتې کیږي ساروی پاتې کیږي یو صبر سو خو په میراث کې انسان نه پاتې کیږي په میراث کې انسان نه پاتې کیږي چې تخزه په میراث کې والی دا مکی د مشرکین وګره او ها هغه به په میراث کې خزه اغستا دا زما حق ته دا زما د رور خزه وا یا می د پلار خزه وا یا زما د کور خزه ده دا زبر تنو باسم دا به زما یي اوس پښتنو کې انداز دی یو رور و پات کی خزه دی پات کی نو هغه کو خوشاله که خوشاله نه خو خواخ سخرو ته وی دا زمون شرم دی ته زمون د کور و زینه د دیولو کی سربوازه کای اگر کو هغه نه بالغ دا جزه بوت انتظار کی ناس ته وی اسی کچری دا هغه سره وادم نه کی اسی بناسی او دا سی وخت تیر کی چلو پیا سوک په خیال د جامع د پیزار د وړکی د ساره د ماخم د لوګي د تند تپوس پینې کی د غم او د خادې تپوس خو نه واده بنه کای بری مونږ بس کارو پدیت مونږ ځان شرمېږي دا به تل که زمونږ د کور اوس زین بل کړه بزی یا به زما سره واده کوي یا به د سره واده کوي یا به داغ یو سره واده کوي دي چې مونږ ته پاتې کیږي ځکه چې ته زمونږ یې مخکې نه الله وایي په میراث کې مال میلاویږي خو ښځې نه میلاویږي چې ته په میراث کې والی وره ها میراث کې به داسې نه کوي ها یا ایو الذین آمنوا ایمان والو لا یحل لکم ندی حلال تاسو لپاره ان ترثوا النساء چې په میراث کې وړه زنانه کرهن په زورو کوغه نو خوشاله تاسو چوکا دالک دې لیور دې یا بل څه دې چې نکاح سره کیږي کو ته خوشاله نو مونږ د باندې خوشاله یو مونږ خود ژوند تیر کړی دې او خوخه خوې تا کې خو سمون دې نه دي جنگ جګړم نه دراغلي خوخه سرم سم نو کو ته خوشاله چې رضا سره لنیکاو تلو کو اغوی چی آو نو گناہ پکی نشتا وہ دی تڑی دا کو اغوی چی نا
مونږ درونو غوندې کې ژوند تیر کړی دی او زه دوی سره وخت نشم تیرولی، ځکه چې یا خدا را په دې کور کې زه پاتې کېږم، نو که زه د سر نکاح وتړم نو ما ته به خپل سړی یادیږي او ژوند به مې لکه چړو پیا کېږي، نو لکه زه خفه یم نوره داسې نشم کولی، نو زه به ځان له بل ځای دغه وکم یا به د پلار کره لاړ شم خپل وخت به تیر کړم، خو لکه زه داسې نشم کولی دا ما ته ډېره ناجایزه ښکاري. جو نه ده خوشحاله، بس پرېږده چې ځي سوچل به کېنی سره. ها ولا تعذلوهن متنگ دل رلی تذهبو چې واخلی بعد ما آتیتموهن، بعض هغه چې تاسو ورکړي دوی لرا چې دونه دي تنګه کړي چې د هغوی سره جزې سره سمال پاتې شوي د خاوند نه مهر دی یا نور څه وغیره، هغه ته ته وایي چې دا واله خو ما پرېږده، نه داسې مه کوئ داسې مه تنګ وایه. ها یو شرط پکې شته، الا ایاتین بفاحشه، مگر کرات کی دا په بهای بد اخلاق مبین جن کار سرا، بس بیاتی والے بیاتی والے. واشروهن بالمعروف، جون کوي د دې سرا په دستور مطابق د شریعت موافق په خې طریقې سره سره جون ته روي. فین کرے تو موهن، کتا سو بدګنې دی له پاسانی زیران تکرو کو بدګنې شین یو سیزو و یجعل الله گردور اللہ تعالیٰ پی بائی کے خیرن کثیر آخر دیر. و این آرتم استبدال زوج مکان زوج و آتیتم احداهن قنطارن فلا تاخذو منه شیئا، یو خزر را ستا پا نکا کی را او تو اچی رزو بلا کوما دیو پریدما یا دو دی تو اچی وات پریدما، نو داغی سا حکم دی داغی دا پار دتا حکم کیا داغی دا پارا حکم دارے چی ان اردتو مستبدال زوجین. گورا نبی علیہ السلام فرمائی پتا تو چی خسلے اغدے چی دا کور واسر خسلو کیو، بعضی خلقی بار بانی دیر خوی دیر زیادا دار چا سر خطالو ساتی، و چی کور تلات شی دا بک تندینی ولی خزی سر نلگی مور پلار سر نلگی کور سر نلگی کور کی بس نلگی کوری ورانی کوری ورانی بدی، نو دا صحیح نه ده، د دې نه شریعت منع فرمایلی ده. اوس که د یوې ښځې داسې چې طبیعت ته سر نه لګي، نو یو خو داره چې دار طلاق له مه ورکوه، کېدی شي څه خیر په کې صبر ورته وکړي، یو طلاق له ورکړه انتظار وکړه مودې ته، بیا که روغه جوړه شوه بل طلاق له ورکړه انتظار وکړه څه مودې ته، کېدی شي ستاسو په مابین کې څه قرآن له بس په درېیم طلاق په طلاق چې خبره خلاصه به شي، خو تنګوایم ما بد سلوک سرم مکاو پخی طریقے خود دو خزی دی یوات پری دی، نو دا سم مکاو چی اغیل دی سمال ورکڑی دی غولم نا ورکایو او تنگ کڑی دیم دا پری دیم نا نا. اللہ وی و این عرب تو مستبدال که ارادوی دا بدلول زوجین دی خزی مکان زوجین پزای دا بلی و آتے تم او ورکڑی تاکر دا هن نیو دا دی دوار کن توارن دیر مال پلا تا خود و ماخ لی منو دا غی نستین سشیتی مالو لورکا پل کالیو لورکا سنگ دی پیسی غل اور کسان سروکا اتا خوزون و اتا سواخ لیتی لبختانن پا بدنام لگول و اسمم مبینا پا گناہ کار سرا ناسی مکوی. ها و کیف اتا خوزون و قد افزا بعضکم سرنگی اخ لیتا سو دیلو قد افزا یقیناً رسیدل کړی تاسو بعض ستاسونه الی بعض بعض تو اخل ناغستی من کوم ستاسونه میثاقا علیزا وعده مضبوطه. ظلم مه کوئ ځکه ګوره تاسو یو بل لتلی راغلی او تاسو یو بل سره ښه سلوک کړی یو بل سره ناسته پاسته کړې ده غوښته را غوښته کړې ده. حجاج په یو سړي باندې حکم وکړو چې دیرې پانچی کړی شي د وخت مناسبو چې کله د ده ټیم پوره شو راغی پانسۍ ته خیجي یو، نو حجاج ورته وی دا عام یو دغره ویره پړه دي سارمان شته اخیری ارمان نه تو وایا راغت وی ارمان شته، نو دې آو ویسو وی تر اثر بدی زئی کی بدی میدان کی یا بدی بنگلہ کی یا بدی زئی یو چکر را سر دیس دی صرف او خا گیر چا پیرا چې دواړه دې سی وګرځو چې بیا دې زل راسم پانسی میکا. حجاج ویزا څه خبره ده سړی راځنو چکر ولاګو چې واپس شو، نو حجاج ته وی حجاج ته وی دې پانسی پانسی والے چې پانسی حکم دی لري ویسه به زمونږ د عرب یو قانون دی یو رواج دی چې څوک د چا سره یو ملت ملګرتیاو کې یو ملت نو بیا بیا هغه سړی سر ورکوي، یو ملت ملګرتیا چې څوک د چا سره بیا پی سر ورکوي. او ما تا خو ډېر چکر وو داسې لاړو دسې وګرځېدو دې ځای لرالو او ګوره خبره ګپ شپ خو لګو
نو لکه څنګه دی خوښه ده تاسو جو خیال نه ساتی ر چا حجاج پوښت یاره سړی خو دھوکه کړم وی زه پرېږده وای زاد کړ نو پانچ سی نه بچ کو ولې لږ سات تعلق یو سره جوړ شو که نه نو ګوره الله رب العالمین وی تاسو څومره تعلق جوړ شو تاسو لاړی تپوس وکړو هغوی خو په درناوي د تخه وکړو ښځه دې کور ته راوسته څه شپه ورځ خو به تېر کړي څومره ساعت ستاسو په مابین کې نو هغه احسان خو د یو بل مه هېروئ که نه دا په بده باندې ماړوئ ها یو بل سره موادی کړي ژوند به تېرو نکاح خو کړی د دې لپاره چې ژوند به تېرو وقد ابزا بعضکم الاباد رسیدل کړي باید ستاسو نه باسته واخذ نه اغستی من کوم ستاسو نه میثاقا غلیظا وعده مضبوطه ولا تنکحوا ما نکحا دا نهم حکم دی نهم حکم من شوی دا اغی زنانو نا چی دا اغی سر پلار نکا پا برا وغیره چا نکا کلی و دا کشران دا اغی سر نکا نکیگی این دا پلار دا خودی سر منگو ویلیو دا عربو که دیر بدا دتو چی پلار با مل شو نو پا بچو که بچی اری و مخی شو پا مور بانی با سادر و روچو نو دا اغی خزبا دا و اوس خدا دغه دغه نشته ری لکه چې ښځه یي خو دا رواج په مسلمانانو کې اوس هم لا داسې شته اکثر سړی مړ شي په کور کې څوکو نو هر یو سړی به څادر راغستې او په ښځه باندې به اړی دا وایي د دې پڼونې دی دا د دې پڼونې دی ولې هغه په پڼونې سر توره شوې ده چې ته پڼونې ورچې دا خاوند د دې داسې پڼونې خو نو چې څادر یې په اوږو چې هغه ته وغورځېده دا د مشرکانو عادت دی دا د جهالت د وخت هغه رواج دی اوس چې مسلمانانو کې دی په دې خلکو باندې پڼونې ورچې او نه الله رب العالمین دا هغې نه منع وکړه چې تاسو ولا تنکحوا نکاح مه کوئ ما نکحا هغه چې نکاح یې کړې وه آباؤکم پلارانو ستاسو سره من النساء د زنانو نه الا ما قد سلم مگر چې مخکې تیر شوي هغه رواج پرېږدوئ هغه قانون پرېږدوئ د هغې نه تیروځئ انه کان فاحشه یقیناً دا بېحیې ده او مخته او د ګناه خبره ده غصې د خبره ده وسا سبیله او ډېره بده لاره ده حرمت علیکم امهاتکم و بناتکم دا لسم حکم دی نکاح د چا سره کیږي او د چا سره نه کیږي اوس دا هغه زنانه ذکر کوي چې د هغوی سره نکاح نکی سره ستا په یو حالت کې نکاح نه کیږي هغه زنانه ذکر کوي چې د هغوی سره ستاسو نکاح نه کیږي څوارلس قسمه زنانه دي څوارلس قسمه چې د هغوی سره نکاح نه کیږي او هغه دې آیات کې ذکر شوي دي یو حرمت علیکم حرام دی پتاسو امهاتکم میندې ستاسو دویم و بناتکم لوڼه ستاسو مور حرام شو نو لور دې حرام شوه و اخواتکم نو خویندې ستاسو درې څلورم و عماتکم پپوګانې ستاسو د پلار د طرف نه چې خور وي هغه پپو هغه د باندې حرام را و خالاتکم ماسیګانې ستاسو د مور د طرف نه چې خور وي هغه د باندې حرام را تروریانې ته مونږ وایي که نه د پلار د طرفه ترور دې ده یا د مور د طرفه نو دا را باندې حرامې دي شپږم و بنات الاخي وریرا وریری سره د تر نکاح نه کیږي دا به حرامه ده اوم و بنات الاخت خورزا دا باندې حرامه دي سره نکاح نه کیږي اواتم و امهاتکم اللاتی ارزانکم میندې ستاسو هغه چې پی درکړي تاسو ته رضایي مور دا هغې سره نکاح کول حرام دي بیا دغه رضایي مور چې پی ورکړي دی ماشوم لا نو دې ماشوم نکاح د هغې رضایي مور د الواد سره قطع پورته بیا حرام دي د تکې ماشوم چې پی رودلی دي صرف د دې پی رودونکي کوالک ته که جنې ده د ده چې نورې خویندې وروڼه دي د هغې سره څه تعلق نشته د هغې د هغوی سره هم نکاح کیږي د دوی سره هم نکاح کیږي خو دغه پی چې له ورکړي دي دا کوالک ته نو د هغوی سره نکاح نه کیږي که جنې ده نو هم د هغوی سره نکاح نه کیږي ها و اخواتکم او خویندې ستاسو من الرضاعه چې رضایي دي هغې سره د دغې پی رودونکي ماشوم چې الک دی نو د هغې مور نه چې پیدا څومره لوڼه دي که هغه کشرانې دی که مشرانې دا پکې بیا پښتنو راستري چې مشرانو سره یې کېږي کشرانو سره یې نه کېږي ځکه چې دا د دغه پی د رودلو نه وروستو معامله دوی سره نه کېږي مشران دا غلطه خبر ده د هېچا سره د هغې نکاح بیا نه کېږي د هغوی په کور کې دغه پی رودونکي چې ها و امهات نسائکم لسم د خواښیانو سره د خواخې سره نکاح نه کیږي د لور سره دې نکاح کړی ده نو نکاح د خواخې سره نه کیږي و ربائبکم اللاتی پرکټی ستاسو هغه فی حجورکم چې په پالنه ستاسو کې دي من نسائکم د ښځو ستاسو نه اللاتی هغه دخلتم بهن تاسو یوځای شوي د هغې سره
آغا زنانا آغا معشوما چی و خزرا لور دو سرا خاونی وفات شو تاو سر نکاو کلا دی خزی سرا نو کچری دی خزی سرا تی یوز شوی نو دغ لور بیا پتا حرام دا دغی خزی اغا لورو پتا حرام دا کو خزی سر نیوز شوی او بیا دی پری خودا دغم لور سر نکا کم نو کولی شی خو کچری دغی خزی سر نزدیکتو کو نو دا آغی دا لور سرا ستا نکا حرام دا دی کی شریعت کی دا مسلم دا کم سڑے کی دیو زنانا سر میلو شی بغیر دا نکانم لکا پا غلط طریقہ نوم دا دی سڑی دا دک کی خزی دا الواد سر نکا بیا صحیح دا کیا سر نکی گی ہاں فا ایلم تکونو دخلتو کچھ ایتاسو نیو دا شوی بہن نازی سر نو فلا جنا علیکم بیار بانی گناہ نشتا دول سم وحلائل ابنائكم الذين او خذ الزامن استاسو وحلائل خذ ابنائكم الزامن استاسو الذي اغزامن الذين من اصلابكم جستاسو شاغان خپل زامن لگا یو لگدا نبی علیہ الصلات والسلام زید تو خپل وکی گنا ها اغنا چاو تو پخلو ویل شی بچی اغنا ستانه پیدا بچی زویده و دا اغه دا خلی سره چی منگو دا پختو که انگور وای دا انگور تر نکا حرام دا نکیجی سره او من اسلابی کم چی دیار لسم و ان تجمعو بین الاختین دا چی جمع که دو خوین دی یو دی پا نکا که دا نو بلی سر نکا نشی کولی یو و مرشوا نو بلی سر نکا کولی شی بیا خود دو یو زی کولی نشی چه و خو نخینی سر نکانه کیگی تر آگه چی دایوه جوانده دا نو دخینی سر نکانه کیگی الا ما قد صلب مخی تیر چوی دا غای اغیر مخو کردوه این اللہ کان غفور الرحیم بیشک اللہ بخون که مهربانه ده سوار لسم والمخصناتو خواندان وال زنانا خزد نکای چوی دا واده یا شوی دا نده شوی کویدنی شوی منگو دا بختانو کویدن وایو کویدنی شوی دا نکای شوی دا دا خزه نه ده خوشحاله دا لک سره بس خیستار یا به وځي د بل سر لاړه بشي او بل ځای کې به ملا ته کینی وایي موږ له نکاح وکړو نو هغه عاجز خو رسنه خبر نه وي چې څه معاملات دي نکاح به وروکي د دغې ښځې او د خاوند چې را تېښته یې کړې ده د دوی نکاح نه کیږي دا د یو په نکاح کې ده د بل سره نکاح کیږي نه نو هغه پرېښي نه ده نو څنګه به یې نکاح وکړي که د ده په اړه کېدای چېرې زه به یې بوځم دی به بیا پرېږدي نو هغه وایي زما سره کار دی زه پرېږدم زما سره یې دومره بې وفایي وکړه نو زه داسې دلی یم چې زه به یې اوس پرېږدم نو تر هغې ښځې او د سړي په مابین کې تر مرګه پورې دا غلط رواج به شتاکي د دوی نه چې څومره بچي پیدا کېږي هغه به په زنا پیدا کېږي او د هغې سره په معاشره کې بې انتهایي فساد پیدا کېږي او دا اوس یو عامه خبره ده نو دا نخاوندان والا زنانو سر نکا نکیگی الا ما ملکت ایمانو کمارچ مالکان مستیل اصون استاسو وینزی نایی سر نکا که اکوار سنگی زکا خطا سراوست تیری که نا دا بل زینا نایی سر کتاب اللہ علیکم حکم دید اللہ بتا سبانی بس دی سوار لسکی سن زنانو سر نکا مکوی و اوحل لکم حلال استعوذ بپار ما وراء ذالکم آچ سیوال دین دی انت و تغوچ و لطوی بی اموالکم پا مال نخبل و مختنینا نیکانی وی ازادی غیر مصابین بدانی نی نیکانی اوکای بدانی مکوی ها رنگ روغان تا دو چا مگورا سگا رنگ روغان تا منگا یو دغوائیو کنه انسانیت سب دولتا نده رحمانا بود کو دسترو زرو جوڑ شی انسان نده رنگ ته مگورا خوی ته گورا بوی ته گورا کردار ته گورا چه ده ده سنگ رواج سنگ ده ناستا پاس ته سنگ جامع پایدار سنگ ده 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 جوان ته رول و قانون سنگ ده نو کچری برابر و نکاو سرکوا خود دیمون ده چه بی اموالیکو مهر باورکه بره مال بلگه داسی نو چه تو آجی بس لکه مهر نور کم آجی نم مال بلگه فمستمتعتم اغا زنانا چه پیدا اخلای تاسو بیهی پا دیمار سر من هننا داغینانو پا آتو هننا ورکای دیتا اجور هننا ما هننا دی فریضتن مقرر کلی شوی خزا دی اکلا وعده دیو سر وشو مهر مقرر شوی دی او تولی مهر لکی دو وینو که بیولو تولک وینو خیر دی تولو لکه خلق نه چی او تولی لکه اللہ وی دغا خزا دی کور تکلا دی سر یو زیفی وس اغا او تولی مهر چی دی مقرر کلی دی اغا تاوالکا دا بولو ورکای کچری دا خزا ہوئی چی بسی بنای غارم
ما دې ته معاف کړی په خپله خوشحالۍ دام نه چې تو ته ما بې ته نشته نه هغه ټیک ده نو نه هغې وی چې یوه کور خو سم دی دواړه خوشحاله یو ښه رضا یو هېڅ کمی نشته رایي زه په کالي سکوم چې ته را سره یې او ستا ژوند زما سره په ښایسته طریقې یم زه په کالي سکوم د روغې د ناجوړې تپوس مې ته کوي د جامې د پیدار تپوس مې ته کوي زما کالی نه دی په کار ما د ته بخرې بس ټیک ته خلاص سره صحیح شو لا جنا علیکم نشته گناہ بتاسو فیما پای ترازی تم چی راضی چی بھی پدی من بعد الفریضه تی پست مقرر تیانا سنگ راضی چی کدا خز ہوئی چی سا او تولی مہر دی دولا پینزه کڑی سلور رکڑی دوا یا رئی با مالا دا پینزه کدا پورا دی دارا دوا می تماب کڑی سڑی وی چی خواه تا خز ای او تا ما تا دا خبری کئی تو آئی چی او دی مالا پینزه کا زبالا نخو کمولی ما کی غیرت نیشتا ای برا دوالا بسیزه سیوائی کو ٹھیک تھا کہنا جو بس لگدار ادوی تو خوشحالی جوان شی کنا چھ خذ بما دو نہ خبکی اگے تو چھ مارہ تبی بھی بخلے دوی چھ اس کو ویلا خام ہا کوما چھ تب ما دو نہ خبکی زبر ہے تو گناہ بگنی چھ کو ڈیرو لکے کو کم لکے کو جدوا نہ رگائی ان اللہ بیشک اللہ کان دے علی منفوا حکیم حکمت والا ومن لم یستطیع منکم یو سڑے طاقت نہ رسٹاس نہ تولن د مالدارای عین کې المصنات نکاو کې د آزاد زنانو سره د خوري د آزاد زنانو تاسو ته مویو مونږ ټول آزاد یو الحمدلله غلامان نه لچا دیتا آزاد ویو غلام هغه چې په میدان کې ونی ولې شي او بیا مسلمان کافر سره لاچ یا کافر مسلمان راولي بس دا بیا غلامان وینځي شي مونږ آزاد یو مونږ چا په غلامای کې نه یو المؤمنات مومن استرا نو فمن ما ملکت ایمانکم اج مالکان دی خلاصن استاد من فتیاتکم د وین استادن المؤمنات مومنی مومنی او وین ز غلام را جراغه تر دی نکاو کی په دخپل غریبی د وجنا والله الله علم بوئی بی ایمانکم به ایمان استاد بعضکم من بعض بعض استاد سره بعض ندی دا لړل خبر دا فان که هو هن نکاو کای د دوی سره به اذن علی ان په اجازه د اهل دی معنا اهل یا مالک نه به تپوس کای ها دا چې چا سره وینځه نو دا هغه نه به تپوس کوي چې زر ستاسو د وینځو سره نکاح کوم دا به لازمي واتو چې د وینځي لپاره دا حکم دی نو د حرې لپاره به حکم نه چې مور او پلار نه تپوس شي دا پته لګی را چې بغیر د رضامندۍ د مور او د پلار نه ښځه ظالم نکاح نشي کولی برې ها په خپله خوښه باندې واتوهن ورکی دوی تا وجورهن مهرن دوی بالمعروف شریعت موافق محسنات پاک دامنی بی غیر مصابهات نبی بدلمنی ولا متخذات اخدان نبی فتح یارانه که ان کی اخدان پت تعلق ساتون کی برچا سمنی ما تاسو تولیو خدن دا یارانی توی چی سڑی پا نم اغیستو بانی شرمی گی نای دا خدن وی ها او کم نکاح چی بغیر دا گواهان نوشی نو دا خدن دی دا پټ یارانه دی ته خدن وی دا ټیک نه ده پیدا اوستین پس هر کله چې دا آزاد شو په نکاح کې رااله نو پینا تینا کرات دی کو بپا هی شتین په به حای پاله هینا نو دی په نس نیم سزا ده مال المحسنات هغه چې په نکاح من العذاب نه عذاب نه نیم سزا مال آزاد خزر له هغه هو رجم کولی بشی کنه دل به 50 دوری صرف ورکړی شي سزا به 50 دوری د وینځي خبره د وینځي چې په نکاح کې رااله او بیا دا غلط کار وکړو نو دل به 50 دوری سزا ورکولی شي ها ذالک دا حکم دا نکاح کول د وینځي سره دا حکم لمن د اغه چا لپاره دی خشیل انا تمنکم چیرې کې دلانه تاسو نه چیرې کو نکاح نکوم لکه ما شرک زما د وجه پر سات پیدا کیږي دی وجه نکاح دی کوزان ساتل شي بیا د وینځي سره نکاح نه کوي ځکه چې په ما شرک به غلامان ډیر شي دا د بچی چې پیدا کیږي ناغه به د وینځي نه پیدا کیږي نه ناغه ته نسبتوم د وینځي بیا کیږي ها وای دا د وینځي زامن دی د وینځي زامن دا سی والا سی نو په ما شرک له غلط اثر پیدا کیږي نو کوی سره ځان ساتل شي د وینځي سر دی نکا نه کوي وان تصبر کو صبر هو کو نو خیر لکم دا بغور استاد زپاره والله غفور الرحیم دی یرید الله اراده الله لیبین لکم چی بیان کی تاسو یاد یو کو مخی تاسو سنن الذین طریقی ده کسان من قبلکم حاج مخی تاسو نو یتوب علیکم مهربانی کی بتاس والله العلیم کو حکیم حکمت والے والله والله یرید اراده الی یتوب علیکم جو مهربانی کی بتاسو
ويريد الذين اراد الياك ثانيه تبعون شهوات چتا بيداري کي د خواهشاتو انت ميل ميل عظيما داسي املو کي بتاسو امل لويا ا شير سي مانا کي کلا کلا اسي بغب پون شب کي دا دغه شیر دوی سا علام حیوشی اللہ دیو بخی اغبی ان تمیلو مائل نازیما دوی تابیداری که دو خواهشات دا چی میلوگان دی جوڑ شی غٹ غٹ میلوگانا دا سی پا طریقه بانی کنا یعنی دا دوی کردار دا سی چی اغد دین نا اوٹ شی دوی دا انسانیت نا بہر شی بس دا دوی نا زناور جوڑ شی زکا یت تبعون شہوات دے خواهشات دا سی استعمالی چی دے دین طرف تا نگوری چه دا کار پا دین کی جایز ده و کو جایز نه بس خوچی دا در لئے غالی و دا کار دا زناورو ده نو میلو گانتی بیا جوری یوریدو اللذین اتبیونش انتا میلو مائلن عظیما چه والای تاسو پاڑا ویلوی سرا یوریدو اللہ و ارادن اللہ یو خفی بانکم چه سانتیا را وری بتا سانتیا صدا دا ماشری دا خرابی دون دا بچکولو دا بوجتن لیلی که ماشر لجوڑا کم دخنا ساسر بدا کور یرنی ٹھیک تا خور لور دے بار تا غم خا دے لوزین یار بد سر نہیں بے امنی نشتا کنا نو دا سانتیا اللہ رب العالمین دش پہ بخو خوب کے برابر بھائی غل نشتا دا پا نشتا نور سے نشتا ایسوم نشتا رے یار بد سر نہیں کما شر گڑ وڑ دا نو تا سر بٹ او دورا دے دش پہ پخپل کو دا کو روزی نو غم بے دے تر کور حالت پسند گئی ہاں یار دش پہ چو دشی یار گورے جی سو کرواڑی دے کو سچلو چ نہ دا یار بنی او خلی خل انسان ضعیفا پیدا کرے دی انسان کمزور ہے خلی خل انسان ضعیفا اس کا مطلب زمون گرائی دارا زمون ایمان دار ہے پدی آیات پانی نعوذ باللہ او خلی خل انسان الگ درس لرازے مړ بس و خلی خل انسان زوی په انسان زوی دوا را ته کوی چې الله طاقت را کیا الګره ګیره پریږده وای مړ بس انسان کمزور ہے دونه مونږ چرته تیاری وی ها ٹی وی مو ګورا مړ بس یار خلی خل انسان زوی په دا ګناری ولې وکړو مړ و خلی خل انسان زوی په دا مونږ دی ولې نه کو خلی خل انسان زوی په دا کمزل دی ولې وکړو بس و خلی خل دل مونږ دا یاد ته کړی ری ها دا یو خدلیل دی ادي مطلب دا نه دی زمون شیخان مشران وی و خلق الانسان ضعیفا مطلب داره اے انسانا تو دا جہنم دتلو گرے قابل نه چانچو پانچوی تو دا اللہ عذاب تا پیمان کا ٹنگے دے سی نو ولی چی ان دون کمزور چی آغاز دا عذاب نشی زغملے نوری نافرمانی کئی دا مطلب دے گرے دیر کمزور عذاب تا ٹنگے دے نشی نو ولی دا سیزا لکار کئی چی بیا با لکا پایی چی رولی و چی غیوائی نو لکن نن نسم شا چی دا ارمان نکا چی ارمان دے چی ما پا دنیا کی دا سی عمل کھڑے وی چی دا اللہ تا بیداری دا پیغمبر سنت پا کنس عمر بخوا دا مطلب دے برے ہاں امون چیزا اللہ بس پر خپل مطلب دو ہاں یو لسم حکم یا ایو اللذین آمنو اصلاح دا معاملات دا چی معاملات صحیح کئی ملک معاملات جوڑ کئے ملک معاملات جوڑ سودی کاروبارونه ختم کئے رشوتونه ختم کئے کرپشن ختم کئے مالی ظلم مکوئے د چا سره په پیسو بانی د ظلم او د زیاتی خبره مکوئے دا پریدوئے ګره پریدوئے نو دا د ټول احکاماتو سره لګوا چې اصلاح د معاملاتو کئے نو د یتیم د مال پکې خیال وساته دا ګډوډ معاملات مکو د یتیم مال مخره د یتیم د نفس خیال وساته دا معاملات ګډوډ مکو د چې د مال د پاره سرتنی کا کئے یا په ظلم او زیاتی کئے دا سیمه کوا دا رنګ د کمکل سړي د مال خیال وساته یا مہر د خزینه من دا ټول معاملات سره لګوا دا صحیح کا کنی حالات د معاشري بګډوډي ها یا ایو الذین آمنوا ایمان والو لا تاکلوا الربا لا تاکلوا اموالکم مخر مالنا قبل بینکم فمن اصل کی بالباطل فباطل طریقی سرا فغلطی طریقی سرا الا ان تکون تجارتا مگر دا کوئی تجارت ان تراضین پر زمین کم ستاسو بس نغد اغستل خرسولی نو ٹھیک تھا یا کو فقر زبانی نو ٹھیک تھا ہو یو بل سر خبر ہی خوب خوشحالے زکا چی دا اعتراض به پیدا کېدو چې تا چینی زرا چوارې نه پرستو راوړی دا پر سل روپې دا خو ما لپاره یو نیم سل لاکھ لګا زیاتې نه نیولې زما نیم پنځوسو ګټلې
او پیزار دی راوڑے پر سورے پر دریس او مال خوری پر سلور سورا کن دا زیادتی رہے نا اللہ وی تجارت دا دیر زیر پارا چی دو سلور روپے پر کسڑے تجارت اغسل خرسول دی کسی گناہ نیستا دا پا دی بانی ما چسپان کوای چی اللہ ما نکڑی دا چی باطلی ترین دا باطلی نا دا خجائیت خبر دا بارے ہاں ولا تقتلوا انفسکم موج نے خپل زاننا پنارواو سرا زاننا موج نے ہاں آزان محلا کوئے ان اللہ بشک اللہ کانا نے بکم بتاسو رحیم آرام کون کے ومی فر ذالک چاچیو گدا کار ودوانا پزیاتیو ظلمنا پزلمو فسوف نسلیه زرد چی دنکو گدلر نارن ورتا وکانا ذالک او دیدہ کارالاللہ پا اللہ بانی سیر آسانو ان تجتنبو زیر اتوری تاسو نافرمانی کولا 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 ہو اللہ ربانی گوری دا سی عذاب پوی او سڑے رو کر زیدو یہ تو بھائی وسلا تاسو غٹ گناہوں پرے وین اللہ وی دے تو والا معاف کما تا مطلب دا خود معتزلہ و مذہب دے اہل سنت والجماعت مذہب دارے چی شرک نہ علاوہ گناہوں چی دا اللہ فخی جی نو بس معافی کی کری نہیں معاف کی یو مطلب دارے چی کبائر نو مراد گناہ او دستائر نو مراد لار دا گناہ کبائر نو مراد گناہ کول دی سایر بدا تماف کم چی پزلو کی دی ارادہ راغلی دا وہ دی نکڑا دا بتا زاستی ماف کم او کنا وہ دیکڑا نو گناہ دی مکو استغیر دی مشو کبائر دی مشو دوارا او کو یو دی پری خودو نو بس اے یو کار دا گناہ دی یو کارو دا گناہ ری چا تا دیوی چلکا نن بغلا کو تلیفون دیو تو کو تیری پون دیو تو کو چلک پستا پا دولس بجی روزا غلا لبجی صحیح کو تیلی پن خودی وکو اس بیا پا دی خپل خبر بانی ستومان شوی چیر داو غلط را نکو دا غلا نو بس داغی نمان شوی نو دا تیلی پن دا خبری دا بدتا اللہ ماف کی گناہ تا پری خودو دا ذریعه چیلی استعمال کردی دا بدتا اللہ ماف کی دا بدتا ماف کی حدیث کی رازی سترگو نزینا کی چی داغی کول دا قتل زنا دا نو زنا دیو نکلا وہ دی نکلا نو اللہ وی دستر کو دا قتل بتا زماف کا زاندیو ساتو دا بتا تماف کا دین مراد تغیر مراد دا دے گورے ہاں دانا چی سڑے وی چیزو گناہ کو مدا تغیر وی اڑکی ردا برات اللہ ماف کا انہا کبیر نزان ساتم دین مطلب منگوائی دا اڑکی نا غش کی گنا ساس کی نا دریاب سی کنا دا اکا خبر دا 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 معتزله و مذہب دے گرے ہاں دا دا اوی عقیده دا و دین مراد دا دے ان تجتنی بوکتا سو دروک لکبائی را دلوی گناہو نماتونا و ناچی منکلی سیوانو داینا نو کب فران کم لری وکم ساز نصیاتی کمار گناہو نساسو و ندو خل کم داخل وکم تاثر را مدخلا کریما بداخل فر عزت مند سرا ولا تتمنو ما فضل اللہ دولستم حکم یار تاسو سیالی مکوای کنا سیالی مکوای خزا سڑے ما برابر آوائی چی سنگ سڑے دے دا چیر خزا چی زد و ایناد مکوای دا بلک خط مو آخای لکو اس خزا ہوئی و دا سی ما تاسو دا مثال نو دیر درکو چی خزا ہوئی من پرنم پا دا کی خبر اکلو چی یرا یو سڑے دے آغا دا بادشای پا تخ کی ناستی شی نزن سم کی ناستی مزدا پریدا یو سڑے اذان کولے چھ نزن شم کولے مال ناراضی ولی مالا ناراضی ولی ہاں یو سڑے دا قام مشرکی دی چھ نزن شم مشرکی دی دا خو اللہ غلی یو دغه ور کڑے دی فضیلت او غروالے ور کڑے دی تر دی سوچ مگ یا یو سڑے دی او غ دا و یو چوہ دا خز شون دی سری کولے نزن شم سری کولے خز مخ صفا کولے چھ نزن شم صفا کولے ولی ہاں او خود تنگ جامع جوڑولے چی نوالی زنش ہم جوڑولے ہاں او خود کریم مگوز خدا خود کریم مگلے چی نوالی سڑی نیشی مگلے اللہ کانو شروع کردی دا بریشی بانی دیر بی پایدی وند کی عمل لے او تا سوگو رہی چی سوگ دا کار کنی کدا پریدین دا غدا سی بچ شکل جوڑ سی کنی چی تپوائی چی یری کی بدی نو دا یو دا بل خواہشاتو وستنی جنکی ہوئی چی زمونگ نبالکان سنگ رغی گی اوالکان ہوئی چی زمونگ نبال جنکی سنگ رغی گی او مونگ وائی چی دید والا درم کی سمجھوڑ سے جنہ لکی نجنہ میں نخواہ
ولا تتمنوا ارزو مکو ما فضل الله آج غروالی ورکڑ اللہ بی پائی بازکم بائی ساسنا لا بازن پا بازو لر رجالی دا پار دا سلو نصیبن براہ دا مما دین اکتسبو چکڑی ولن نسائی دا پار دا زنانو نصیبن براہ دا مما دین اکتسب چکڑی بس تاغی تخپل حقا سلو تخپل حقا چی سم رئی خو واسعل اللہ سوال کوئی دا اللہ نمین فضلی دا فضل دا اللہ ان اللہ بشک اللہ کان دے بکل شئین علیما پر یوشیبانی پوا ولکل جعلنا دا ہر چار پر گردولی منگ موالی برخا مما ترکا دائن جبریل والدان مورا پلا والاقربون اشتدان والذین عقدت ایمانکم دا دیار لسم حکم دے چا سر دے وعدہ کڑی دا اگر سر وعدہ پورا کام فاتو نسی اے استاد سے بو کزو وفات شما نزما بچول بطو دمر دمر مالوار کی کتو پاسی زبور کم دا زما استاد یو بل سر یو آحد شو اے پخ زما سنشتا پخپل پٹی کی کو زما رونو زما خزو چرن پخپل پٹی کی زما خزیلا یو کمرہ کورت جوڑ یا دو کمری کستا خزو تو پاسی ستا خزو دا بزن یو بل سر احسان ستا بچول بزدا کم یادا یادا رہے اسی زما پا مال کی بزدا طالب رہا کم استا پا مال کی بتوانا فاتم نصیب امرہ خلوار کبیر پورا کو سر وعدہ ہاں اس دیو سلی سر وعدو کی علاقہ نمبر وانی چیز کو منچی بیٹک تلا شید وہ ورے بس سیو بدن ہمسی کنا ان اللہ بشک اللہ لا کل شین قدیر پارچی بانی قدرت لرن کے